Number 1. زه ژمنه کوم. I promise. I promise. ضرورت نشته یا اړتیا نشته. Not required. Not required. دا واخله. Take this. Take this. د بیا لیدو په هیله. See you soon. See you soon. نور څوک. What else? What else? ماته ځواب راکړه. Answer me. Answer me. یو ځل بیا کوشش وکړه یا هڅه وکړه. Try again. Try again. تا ته چا وویل. Who told you? Who told you? سپا خبره وکړه یا سپا ووایه. Say it clearly. Say it clearly. پورته منزل ته لاړ شه یا پورته لاړ شه. Go upstairs. Go upstairs. دا پرېږده. Leave it. Leave it. ته غواړې. Do you want? Do you want? د هغه نه پوښتنه وکړه. Ask him. Ask him. راپاسېږه. Get up. Get up. دا ګول کړه یا دا بند کړه. Turn it up. Turn it up. څراغونه یا ګروپونه روښانه کړه یا بلې کړه. Turn on the lights. Turn on the lights. راویښ شه. Wake up. Wake up. راویښ شه ناوخته ده. Wake up. It is late. Wake up. It is late. مخ دې ومینځه. Wash your face. Wash your face. Wash your face. غسل وکړه یا ولمبه. Take a bath. Take a bath. دا واخله. Buy it. Buy it. دا خرڅ کړه. Sell it. Sell it. دا قیمت ده یا دا ډیر جګ ده. It is expensive. It is expensive. دا ارزانه ده. It is cheap. It is cheap. مهرباني وکړه لږ په کراره خبرې کوه.
speak slowly please speak slowly please دا خوندور ده it is tasty it is tasty دننه راشه come in come in بهر ووځه یا د باندې ووځه get out get out زه هیله لرم یا زما امید شته I hope I hope یوه ټکسي راونیسه take a taxi take a taxi زه به کوشش وکړم یا زه به هڅه وکړم I will try I will try ډېر ښه یا آفرین ډېر ښه well done well done دا هیر نه کړې don't forget it don't forget it ماته یې رایاد کړه remind me remind me دروازه کلپ کړه lock the door lock the door څه خبره ده یا څه مشکل دی what's the matter what's the matter هیڅوک هم پوره نه دی nobody is perfect nobody is perfect هغه له موږ نه مخکې ده he is ahead of us he is ahead of us لا تر اوس خو 3 بجې هم نه دي it's not 3:08 it's not 3:08 زه ښه نه یم I am not well I am not well دی چیرته ده where is she where is she هغه یا دی لوښي مینځي she is doing the dishes she is doing the dishes تی پخپله وکړه یا دا ته پخپله ترسره کړه do it yourself do it yourself زما سره نغدي روپۍ شته I have cash money I have cash money ماته یو پیاله چای تیار کړه make me a cup of tea make me a cup of tea د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده سمپل پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو
تاسو ته خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thanks for watching.